دا حاصل دی، دا زمونږ د دین هم حاصل دی، مونږ نه هم دغسې وعده اخیستې ده. بیا ځان هم وګوره چې یاره زه په څومره اوبو کېم، په دې نقض عهد کې زه شامل یم او کنیم. دا اوس کیسه ده نه، خو دې دپاره ته وایي چې ځان هم پکې وګوره چې ته څومره یې. اوله خبره لا تعبدون الا الله، معنی بالله تعبد. اول وعده مې ته په دې اخیستې وه چې عبادت به نه کوې د الله نه علاوه د بل چا. دا اوله وعده، رد شرک او اثبات د توحید. چې دې وې دا زموږ دین کې نشته، الله وي اوله خبره پکې دا وه. دا خو بنیاد دی د ټولو ادیانو، څنګه پکې نه وه؟ نو ځکه دا اول راوړله، او په حقوق الله کې دا اول حق دی. نو بیا ورپسې حقوق العباد وروړو، نو په حقوق العباد کې دغه اول دی، وبالوالدین احسانا، هر یو سره به خپل خپل روباسي. معنی دا مې ورته ویلي وو چې احسنو بالوالدین احسانا، د مور او پلار سره احسان هغه د هغې د شان مناسبت سره دی. احسان د تقوا غوندې لفظ عامه دی. په دې مې ته وعده اخیستې وه چې د مور او پلار سره به احسان کوي. دا د دې نورو خپل خپل دي، خو چونکې حاصل همدغه یو جوړېږي، حقوق العباد. په دې وجه دې نه مونږ یو امر جوړ کړی چې مور او پلار سره به احسان کوي، خپلو خپلوانو سره به احسان کوي، یتیمانو سره به کوي، مسکینانو سره به کوي. د دې حقوق ادا کول دینه تعبیر په احسان باندې وکړه. وقولوا للناس حسنا، دا د عامو خلکو حقوقو کې داري چې امر بالمعروف و نهي عن المنکر، دا د عامو خلکو حق دی، ځکه دا دلته وروړو. او په دې مې ته وعده اخیستې وه چې خلکو ته به ښایسته خبرې کوي، معنی د دین مسائل به ورته بیانوي. واقیموا الصلاة واعطوا الزکاة، او ویلي مې ودي ته چې قایموي به مونځ او ورکوي به زکات. دا چی ده؟ چی ده مسائل زموږ دین کې دي، د هغې په دین کې مو نو څه وشو؟ وي ثم تولیتم الا قلیلا منکم، التفات یې وکړه. اته ویي اذ اخذنا میثاق بني اسرائیل، نو دلته ویي ثم تولیتم، دته التفات ویي. بیا مخ واړو تاسو مگر لوګو کسانو پتا سو کې او یې تاسو همیشه مخ اړوونکي، نو حکم علی الاکثر ویي، معنی نقض عهد مکو، تاسو تاریخ په دې گواه دی. وانتم مورثون، چې چرته مو وعده کړی دی بیا هم د هغې نه مخ اړولی دی. دا وإذ اخذنا ميثاقكم، هم دغه دی، هغه بیا را معاد کو، خو التفات یو کې ميثاقكم سره اوس ذکر کوي. کله چې واغستله ما مضبوطه وعده ستاسو په دې باندې چې لا تسفکون دماءکم، د یو بل وینې به په ناحقه نه تویوي، قتل و غارت، لکه مخکې چې یو واقع ذکر شوله. دویم، ولا تخرجون انفسکم من دیارکم، نه به وباسي انفس، مخکې مونږ وویل که نه چې مؤمنان خو که جسدین واحدین دي، که نه ځکه یو ته انفس وي، خو ستا نفس دی، ستا ځان دی، ولې د سره دا کار کوي؟ من دیارکم یې ځکه وویل چې د هغه کور خو ستا کور دی، که نه ولې دا ظلم کوي؟ ستا رور دی، د هغه کور ستا کور دی، د هغه عزت ستا عزت دی، خو ولې دا کارونه کوي؟ نو نه به وباسې دا خپل رونه د کورونو د هغې نه.
کې دې شي یې رښوی اینه یې راغته نه دا دې یې ردوې خبرې خو نه دا خار چا ته یاد دي ثم اقررتم وانتم تشهدون بیا تاسو اقرار وکړو په دې او تاسو سره دې علم شته تشهدون معنی تعلمون و سم د تپا تر چاو دا وعده مون کړی دا نو سو شو اته لندوی ثم تولیتم تاسو دین مخ واړو اعراض مکو نقض عهد مکو دلته ته یو قسم پورا تفصیل کوي د نقض عهد چې تو ګوره دا وعده دي څنګه ماته کړل خاص کر دا روستنه ادا حقوق العباد کی ذکر کئی چې خلق ته او خو چې دې ته تاسو مليان وایې تو ګور دې دې کارونه تخ دا خو هغه کارونه کوي چې تاسو په نظم ناروا دي په دې مناسبت دا به تور مثال ذکر کئی د نقض عهد د پاره چې دا څه خلقونه تاسو ولې په دې اعتماد کړی نو ثم انتم هؤلاء بے مخاطب کر بے ہم تاسو ام دق کسان یا تقتلون انفسکم چی وجنے دا خپل رونا انفسکم مانی یو بل ٹول خپل منز کی رونا رونا یا یو بل وجنے او تخرجون فریقا منکم من دیارہم او اوباسه یو ډله پتا سکه د خپل کورونو نه دواړو باندې مخ کې وعده کړی و اوس دا غي نقض وکړو قتل او غارت دم شروع وکړو کورونو او خپل دم شروع کړل دی وی مونږ خدا کار نه کړی چې ته خال په کې راشي شاز و نادر وی جی هغه له اعتبار نه کنه الله وینا تظاهرون عليهم بالاسم والعدوان دا مظاهری چې کوي نو ته پدې کیسه کوي ته پدې راځه دا مظاهره دې زنا غسه دا يهوديانو دا کار کوي نو مظاهره جائز کار دا فرق جائز دا خو بالاسم والعدوان ولیکه دا ګناه او د زیاتی په کارونو کې دا کار کوي دوان بروست ہو سورہ مائدہ کی منع راشی مونگا بمتی منع کی جدا کار بنی کوئے لا تعاونو علی الاسم والعدوان نو ایاتوکم اسارا تفعدوهم آج مخی میں تو بھی کرنے چکل فیدی کار وہ بیا بیوی کتاب کیلی کریے کتاب سره کار نه خپل غرض سره کار دی دا دی غرض یان نی کو چر راشی دی تاسو ته قید یان نو بیا فدیه ورکوي د دې دوه طرف نه او هو محرم علیکم اخراجهم و حالیه که جمله بټوله حالیه شي ادا هو ضمیر مبهم کا داروس اخراجهم ولا تفسیر دی اصل جمله داسې کا و اخراجهم محرم علیکم او قتلهم دا یې پکې اکتفا وکړل یوې ذکر کو او بلې په هغې باندې اکتفا ان پرېښود حرام کړلی شوي په تاسو باندې اوښکل د دي او وجل د دي آیت دغه ظاهری معنا کې خو څه اشکال نشته دی د دې د نقض عهد نمونه ذکر کړل خو خاص کر دغه یو جمله چې تظاهرون علیهم بالاسم والعدوان او ایاتوکم اسارا تفادوهم او دا بل ورپسې وهو محرم علیکم اخراجهم او سر قتلهم دا علا واضح کیږي دا د دغه موجوده يهوديانو چې په مدینه کې وو د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه وخت کې دا دغه نقشه ذکر کوي نو دا چې پورا وګوره د مدینه نقشه نه الهو په بیا پوهیږي دا انصار چې
دا اصل کی وو دی یمن نو په دی وجه دا حدیث کو کې امام ترمذی راوړی نور راوړل دی او د انصارو چې سمرا صفات دی نو کله دا غی نو مغستره او کله په اعتبار د قومیت او د اصلیت یې ذکر کړی نو یمن والے بیا ذکر کړی چې ال ایمان یمان والحکمت یمانیه. نو بازو باندې وهم راغی چې هغه وخت خو یمن والا ایمان راوړل سر بازی کسانو پکې راوړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ولید هغه مدح بیانی. نو آلته انس رضی الله عنهم جواب کوي او دلته هم جواب واضح شو چې دا خو انصار یادی کنه چې ایمان د انصارو مزه کوي او حکمت هم د دې خوان کوي. هغه اصل قوم ولا ذکر کو چې دا اصل د یمن نه راغلی دی. نو دلته مفسرینو تفصیل کړی دی چې دا مدینه چې وا دا همدغه سې شار میدان و امواره وه خو چونکې لږ زرخیزه وه د دې نورو ځایونو په نسبت ټول ریګستانونه دي. دا مدینه پکې لږ زرخیزه وه خوړونو پکې اوبه وې پکې. نو دا یمن وال لږ څنګه چې اوس دي که نه دا پخوانی عادت د دې په دغه طریقه وه خپل منځ کې جنگ جګړې قبایل قبیلې جنګېدل پلو کورونو کې تربوروره کول دا د دې عادت وه. بعضې پکې لږ هوښیاري مړوي تر څو به په دې کې پراتی وه اوزی دا غزین چې دلته خو ژوند نه کیږي. دا څه ژوند دی؟ ځکه ژوند کې امن چې دی دا اهم شی دی. دې سره امن ختم شي نو دا ترور وارو دا تنگ شو یمن کې نو دې رواره ته بشی راځي چې زوخه دا ملک به نور پرېږدو. او تی کاکا چرته ځو مړوي راځه دې ځای نه بوځو ګرځو به چې کوم ځای هم خوښ شو هلته به کډه واچو. او دې صحیح ده کاکا اوس او خزرج ورته وایي دا دوه قبیلې وې که نه اوس او خزرج. نو دا اوس یې ترو او دا خزرج چې ډېر واره دی دواړو کډې را واغستې اهل او عیال را روان کړل راتلل راتلل دا ځای خوښ شو هلکه دا خو ښایسته زرخیز ځای دی بس هم دلته به پاتې شو. دغلته یې خیمې میمې ټک والې هغه وخت کې هم دغه خیمې مخکې سورې بقرې ابتدا کې مونږ وویل دېره شو تر ارواړه دي ښه خواږه دي خو چې لږ وخت تېر شو د ترم بچو هغې نه هم یو پوره قبیله جوړه شوله. ارواره هم بچو د هغه هم بال بچ ډېر شو پوره قبیله هغه نه هم جوړه شوله. مدینه کې دا دوه قبیلې مشهورې شوې اوس او خزرج. دلته یهودیان هم شام کې تنګ وو دغه جنګ جګړې خو په دې کې وې نو دا یو دوه قبیلې دغه ځای نه را روانې شولې راتلې راتلې چې دلته رو ورځې چې هلکه دلته خو څه کسان دېره دي او لویه دنیا ده خو دې ته به ووایي چې هلکه مونږ هم دلته دېره کیو که نه. بنو نذیر او بنو قریزه وته وې دا دوه قبیلې د یهودیانو دا راغلل دلته دېره شولې. هغه وخت کې به دې ته حلیف وي جمع حلفاء راځي حدیث کې حلفاء قوم یا حلیف فلان دا هغې معنا دای چې و کلي ته ته راغلې دا پښتو کې ته راغلې وایي که نه. نو دلته خو څوک خپل خپلوان نه وي نو د کلي ملک یا داسې معتبر سړي سره به یې وعده وکړله حلیف ورته زه کوي قسم به پکې راغی چیرې زه خو دلته دېره کېږم او زما څو خپلوان نشته دی خو تا سره قسم کوم پر ورولی چې ته زما ورور یې نو که په ما څه تکلیف راځي ته به ما نه دفع کې او که په تا راځي زه به خپل کوشش کوم یو بل سره به امداد کوو.
دي تبع حليفه يعني. دا بنو نذير او خزرجو يو بل سره حلفو کو دا دا يو بل حلفاء شو خا ندلت ديرو نو دا اوسو خزرج اخو زول خوی پکیو کنا یار سبور خو عادت خو نه بور کنا عادت خو نه تکنا نو دا خپل منس کې دلته خطر تر بور ولی خو وکړه نو هغه جګړې دلته خپل منس کې شور وکړلې اوس والا به کله په خزرج حمله کوله او کله به خزرج والا په اوس کوله دا یو مشکل جوړ شو دا مولیان چې اوسره مرګر جو خودی خو سره قسم کړه وکړه حلیفو نو بنو نذیر خزرج سرو او بنو قریزه چې دا د اوس سرو و چې خزرج او اوس دیو په یو بل عملی کولی دی به مو سره کولی وای بهاله کې قسم هم کړی داسې لکه ډېره بده ده چې دی جنگ لځي او موږ دلته ناست یو که نه دا به روان شو نو په جنگ کې خو ګوړې نه ویشلې کېږي که نه نو خزرج او بنی نذیر چې به لړل هلته په اوس او بنو قریزه به حمله وکړله نو د بنو نذیر خو بنو قریزه یهودیان رونه وکړه خو دا هم تربورانو نهی پکې څه مړه کړل د دی د لاسه او د چا به کورونه روان کړل څوک به قید ته واچول ځان سره به یې راوستل نو دې ته اصل کوي تظاهرون علیهم بالاسم والعدوان مقابلې کول د یو بل سره په خلاف کې امدادونه کول مظاهرې معنا خپل دا ده نه الله وي دا کار تاسو نه کوه دا حقیقت عالی و تزکر بیان کرو چه داری خونه ورد لے خود دلے بازا کی خواه وی پڑھا لے کہ اس راگیلی اسو پوخا نو دیوی آو دا کار خوم کونو خواه او وسرا بیدا بل کارم کونو چه کل با بالفرض بنو نذیر او خزرج حملہ اکللا ای کی بیسا قتل کرل سبې خیت تراوستل د بنو قریزهونه هغه مقابلو نو چې دلته به خیت ته واچول دا بنو نذیر به د دې خزرج مشر له لړ جي دا زموږ رونه دي او دا پرېږده څه خرچه مرچه به درکو فدیه به درکو خدا پرېږده هغه به وته ناشنا خلک یو خو موږ سره ځای جنګ کې شرکت کوي وجنې مو مالم اخلی راولایم او بیا وای چې زموږ وروڼه دې پرېږده ښه په دې فلسفه خو موږ نه پوهېږو ښه دې وته نه چې زموږ کتاب کې ویلي دي که نه چې ستا ورور مسلمان دی او قید کې دی نو فدیه ورکوه او ته ازاده واخ تاسو ظالمان نه الله یوه ظالمه فتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض دا د مولیانو لوی مرض دی چې کوم ځای کې غرض کېږي که نه نو انت رواني کتاب کې لیکلي دي او چې کوم ځای غرض نه کیږي نو انت بیا قلې دي نو فدیه له زور کوس فدیه له زور ورکړي کنه په سورې نساء کې به ته وي چې سورې نساء کې سړې چې مړ شو وې د دم مال ته سلور حقوق متوجه شي هلته کتابونو د میراث کې به ته وي اول د دفن کفن زمون خو عام غم خادی ده خیراتی کیگی خو کنی کیگی نو دا با در پیسو نکیگی چه داوشی نو بیاور پس دویم نمبر که قرضداری دی چه قرضدارو لبا قرض ور که دادا بی حق ده نو دریم نمبر که بیا وصیت ته او سلورم نمبر که تقسیم ده میراث ته انتا بدا ترتیب ده تذکر دی نو مولوی صاحب چې جنازه لراغه ویل که فدیه په کار دخه اول د وصیت پیسې خات نه وکړي څخه تاسو په وصیت عمل نه کوي یا لکه دا نور ځونه غو دینه مخ کی دي کنه دی وی هغه سر زما څخه کار دی مو خپل فدیه سره کار دی دا فدیه دا مولا سره ولې غم دی دا د جیب ته راځي کنه
نو چې دا قرضداري مسله کې خو دا قرضداري جیب تر د پکې څه خیر وخ نو ځکه الله پاک ته فرمایي فتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. آیا پس ایمان لري په بعضی صد کتاب او کفر کوي په بعضی صد کتاب؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم. که استفهام انکاری کې بیا هم صحیح دی او کو نافی کې بیا هم صحیح دی. پس نه دا جزا د هغه چا چې ویک دا کار په تاسو کې الا خزیون فی الحیات الدنیا مگر شرمندگی ده په ژوند د دنیا کې. او یوم القیامت یردون الی اشد العذاب او د قیامت پر ورځ به دا وګرځول شي سخت عذاب. دا د ګناهونو باره کې دغه یو قاعده دا به ذهن نشین کې چې بعضی ګناهونه داسې دي چې د هغې سزا الله دنیا کې ورکي آخرت کې بیا نه ورکوي او د بعضی ګناهونو سزا آخرت کې ورکي دنیا کې نه ورکوي او د بعضو دنیا کی مرکی و آخرت کی مرکی. دا داغی آغا قباحت دیر غٹ وی خواه نو زکر دنیا و آخرت کی دوارو تا سزاور کی. نو دا داغی باب نشخ چی دنیا کی متعلق سزاور کی آخرت کی با متعلق سزاور کی نیولی دا سی کار کرے او امن لاو بغافلن اما تعملون دے پا کی بیا تحدید ور دا ته چې سکه نستا څه خیال دی چې الله ته د دې علم نشته دی الله دې نه په غفلت کې دی. دا ولې نو دا غزول مرض بیا را معاد کوي چې دا اشترا مرض خو په دې کې دی نو هغه خو اول ذکر کړو کنه. دا د اشترا نه دا کار کی غرضی دی چې کوم ځای کې غرض د دنیا کیږي هلته کتاب ترخ کې نیولی دی او چې غرض د دنیا نه کیږي بیا یې مړه کتاب کې دا مسلې نشته دی. اولئک الذین اشتروا الحیات الدنیا بالآخرہ دا کسان اغسطے دا جون دا دنیا پا مقابل دا آخرت کے فلا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینصرون پس پک بنکلی شی لدینا عذاب او نبا دا دیسر امداد بکلی شی. دا خو بار بار روڑی دا پار دی چی دا تم چی تاون ساتی خواه چې مړه دا به یو سور وزي نو وایي نه چې دغه قبی عمل دی وکړو بیا یو سور وزي نه دی. دا خو کفر دی. دا ورپسې یو بله دفه کوي چې نه دا کارونه چې دوی کول نو دا تورات کې دا مسائل دوی ته معلوم نه وو که نه پوهېدل پې نه دا څه چلو. دا خو د ملا د شان نه ډېره بعیده ده. نو الله فرمایي نه په خپلم مولیانو پکې وروسته وایي هغوی به هم کله کله بیانات کول خو هغو یو طرف ته که دی کې یو تسلسل د انبیاو را روان وو چې وخت په وخت به یې ورته بیانات کول تورات به یې ورته بیانو. دا قصدن عمدن دي دا کارونه کړي دي ځکه قسوة القلب دی کنه چې د چا زړه دغه ځي شوي هغه نه خیر تمه مه کوه. دی ورپسې اوس په دې مناسبت راوړو چې دا د موسی علیه السلام نه والې تر عیسی علیه السلام پورې دا یو تسلسل دی. څومره انبیا په دې کې راغلي دي ډېر زیات انبیا په دې وخت کې راغلي دي موسی علیه السلام نه تر عیسی علیه السلام پورې. نو دې خلکو سره څه کول؟ ولقد آتینا موسی الکتابا یقینا ورکړو ما موسی علیہ السلام ته کتاب دا تورات د ابتدا ګوره دین د یهودیت بیا څه چلو شو. وقفینا من بعده بالرسل او په نقش قدم مې ولېږه د ده نه وروستو رسولان یا پرله پسې مې ولېږل دا معنا لازمي شي وسره معنی د ده نه بعد هم پرله پسې دا یو تسلسل د انبیاو شروع
راتلل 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 تر دې چې عیسی علیه السلام راغی. وآتینا عیسی ابن مریم البینات، ورکړو ما عیسی زوی د مریم ته واضح دلائل. بینا دا دلیل تم وی، معجزه تم وی، کتاب تم وی، خیسته بیان تم وی. ځکه دې ټولو کې اصل کې وضاحت د دین کیږي، نو په ټولو باندې د دې حمل کیږي. نو چې هره معنی دې واغستله ثبوت پکې نشته لري. دا هغه خیسته خیسته بیانات، دا هغه معجزات، دا هغه دلائل، دا هغه کتاب، دا ټول پکې واچوه. او ایدناه بروح القدس، رست وی خاص کر راروان صورت کی داغی پورا تفصیل کی وضاحت بکی چا دایو ناشنا سڑے ہو خو یوازے ہو رو ری نشتے پلاری نشتے بچی نشتے رے نو دے وجنا تائید تا محتاج ہو نو تائید اکڑے ما پا روح پاک باندے روح القدس سشے دے نو سو کوئی دا انجیل تے مراد دے زب پا کتاب بانی سڑی دا تسلی ملاوی گی او بازی وی نا جبریل امین بو سر گر جدو کلے چی مرگری نو نو جبریل امین بو سر گر جدو او روز تو چا اللہ مرگری ورک بیا بدی تریخ نو دایو تسلسل شورو معذور نو ار وقت تذکیر کے دخ نو افا کل ما جاکم رسولون مخاطب اکلل جستازو سحالو آغی ابتدان والی تر انتہا پوری دا حمزت اللہ رکھا دا دی مدخول اصل کی دا استکبر تم دے نو فانے شورو کا فکل ما جاکم رسولون پس پدغی تسلسل کی چکل براغی تاست رسول نو پس بیرات دل کول بما لا تهوا انفسکو پا آغی مسائلو چی ستاسو نفسونو بنخو خول ستا پا طبیعت چی بخو نلگی دلکنا ناول خوبی رسول منکو ایر دا مکوا دا مسئلہ ما بیانوا نو حمزہ دلت داخل کا استکبرتم دا استفام زی اصل کے داری آیتازو با تکبر دا تکبر دا کولو چه نبی خبرت نمانی خواه پاغبانی زان غٹ گانی نو یواز دغنا ورپسی و گورا ففریقا کذبتم وفریقا تقتلون پس یو ڈالا دا دی انبیاءو بتاسو تکذیبو کو چه طاقت بدنو دا غدا وجلو او بل ڈالا دا انبیاءو تاسو وجلو دا بل مقام شو مخی مگو بیخ دا قرآن گو رسو زائے کی ویلی چھے انبیاء دی قتل کلی دی نو چھے کمی نشو وجلے دا غیب تکذیب کاو او چھے کم بے وجل اگر بے وجل ستاسوی تاریخ داری دے انہیں اجمالی تاریخ ذکر کر ٹول ابتدان انتہا پوری موسیٰ علیہ السلام نا عیسیٰ علیہ السلام پوری داد دی دورو او دی دا کارو نکو اجمالی تاریخ و تاوی دے پا دیا و آیت کو ٹول ذکر کر داول دی دا کارو نکول نو بیا آغا زڑا مسئلہ رو گیا قبل تعبیر دے سم قصد قلوبو کو اولا اللہ خبر ورکو دا دل تو زدی خپل اقرار گو رہا دا بیان چی بیو تکو انبیاء وکو کتاو تکو دا دی جواب داو وقالو قلوبنا غلفون وی دا زون زمگا مغلوف تی غلفون معنی مغلوفون پردو کی دا دن ندی خواه
غلاف کې نو چې کله زونه زمو په غلاف کې دنه استا خبرو ته نه راځي نو پټ دی د خپل اقرار وو ادا اصل کې تفسیر دغه تکبر هم دی نو چې وسړې داسې هغه به څه د خیر تمو کې اے بیرا زمونگا زونا ستا پا خبرو نو پوئی کی مونگ دومر عقل ندخ تا بے استحضاءان ویا آیا تکا بران داسی ہو چی دیوی قلوبنا غلفون غلف ہو دا پا ماند اوعیت العلوم دخ عبداللہ ابن عباس نے چاہتا پوسو کو چی دی سمان دا آغا ہوئی دا دی ماند دا چی دیوی قلوبنا اوعیت لکل علم زونه زمونګه دا لوخی دی دا هر علم دا پارا نستا علم ته مونږ ضرورت نه لرو دا تکبر په دې طریقه وکړه دا رښتیا وي هغه وی رښتیا چې ته وي او لعنتی دی بل لعنهم الله بکفرهم فقلیلا ما یؤمنون بل سرول حقیقت برپا کی راشه دا حقیقت وګوره دا مولا نه ده دا خو لعنتی ده بلکې لعنت کړه الله په دې باندې دا لعنت یان شوی دی لعنت لعن لام عین نون دې بار کې قران او حدیث کې ډېر لوی تعلیمات دي دیکھ اخبلا معنی دو بعد لروالی ادا بیا صفت دے دو دعا او شر اصل کے خاص قسم خیرے کول چا اللہ دے دو اخبل رحمت نو محروم کا او اللہ دے دو اخبل رحمت نو اوباسا نو دا دین دا لن تعبیر کرے لعنت نو دا دیو جن سی ندے چه دا دا اللہ دا فیصلین خلاف دیخ اللہ فیصلہ کرے روز تو باو فرمائی ورحمتی وسعت کل شے دا دا اللہ فیصلہ دا او دیوینا اللہ دا فیصلہ دے مات کا دے تیو باسا خوا نو دی وجنا دا دا دعا آدابو کے دارے چه آغا دعا بغواڑی چه آغا دا حدودو نا پکی نا پار کیے گیا حدودو کی بدن نا دا دعا غواڑی نو دا حدودونه پار شوی کنه حدودونه ووتې دې وجه نه دا دعا بنه کې دا خیری بنه کې خیرو اجازت شته روز راځي احادیثو کې مرازي خو خپل حدودو کې دنه دومره د حدودونه په تجاوز نه کې کا حدیث کې راځي چې باندې چراغه مونږ چوکو هغه نه روزو دعا شروع کړه وی اللهم ارحمنی و محمدا ولا ترحم معنا احدا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وګوره کا چې دا بډیر قمقلی کو دا اوخ هلته اوخ بار تړ له وخا دا وی دی اوخ نم ډیر قمقل دی دا ولي وتویل قد تحجرت واسعا اغشی چې الله فراخه کړی چې ورحمتي وسعت کل شنه غطارا بند کو په ما کې او پزان کې درا بند کو دا دې سوکرل خا دا غاصل کې نه لعنت معنا هم دا غلا نو دا کار مکوه یې نه منه په دې وجه راغلی ده څوک چې لعنتونه وای هغه ته څومره تهدیدات ورکړلی شوي دي بلکې مؤمن صفت دا ذکر کړی چې مؤمنان دا لعنتیان نشي کېدلی منه ترې راغلی لا تلاعنوا بلعنت الله دا د دې یو جانب وګوره چمنگا منا کئی او سوک چی اسے بغیر سے دا سبب نا او بے زایا دا لانا تو نا وی دا گوری سبب دا دخول جہنم ام گرزی خوا دا خزو دا خلق پواک کی نہیں کنا نو چیلا خپشی او سر سوک جنگ شروع کیوی تو لانتی پتا و پتا دی لانتی و لانتی نو ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کیو فرمائل تاسو جهنم ته ډیره ځه هغه وی ولې نو دا وجه پکې ذکر کړل چې تکثرن اللعنه وتکفرن العشیره
د خاون نا شکری کوي او لعنتونه ډیر وای. لعنت ویل دا دومره عظیم جرم هم دی. دا د دې یو جانب وګوره خو بل جانب وګوره. وروسته مو یو د دې ځنه ابتدا شروع کړه چې الله او د الله رسول ته موږ منع کړي یو او بغیر د سبب نه چې دا وای نو دا سبب د دخول جهنم ګرځي. معنی دا دومره لوی ګناه ده خو د هغې باوجود بیا الله وایي د الله رسول هم وایي مخکې اسما داسې تیر شو لکه ابلیس خلک وایي ابلیس علیه اللعنه د هغه باره کې به خاص راشي لعنه الله الله په ده لعنت کړی. وروسته به دلته د امولیانو کې داسې قسمونه ذکر کوي ویلعنهم اللاعنون فاولئک علیهم لعنت الله. بیا به ورپسې ملائکه هم ذکر کوي بیا به وي والناس اجمعین. دا تقابل ته لږ سوچ وکړه چې یو جانب کوي مه کوه دا کار بل جانب کې الله پخپله کوي ملائکه کوي ټولو خلکو ته یو کې دا ولې. نو مقصد په دې دا دی چې دا سزا د اصل کې ادا د لوی مجرم سزا ده. نو سړی جرم لږ کړی دی او ته پهله دا غټه سزا ورکې نو دا کار ولې کې. او چې کله جرم سړی غټ وکړو بیا ورته وایه نو غټ مجرم وي دا یهودي دی ځکه دا لعنتي شخه یا د جرمونه ته ذکر کړل داسې به وروسته بیا ته وضاحت وکړي ابلیس دا دومره لوی مجرم دی ځکه دا لعنتي دی. نو دا دې کې به حکمت اصل کې دغه شي چې دا خاص جرمونه دي دغه خاص جرمونو د وجې نه سړی لایق د دې شي چې هغه باندې لعنت وویلی شي او هغه لعنتي وي خو هر جرم د وجې به چاته نسبت او یا خیرې په لعنت باندې نه کوي الله په دې خفه کیږي. دې کې حکمت اصل کې دا شخه بعضې په دې نه پوهېږي دې نه تعارض جوړ کړي چې یو خوا موږ منع کوي بل خوا په خپله کوي موږ ته وایي چې وکړه وایي نه حکمت په کې اصل کې دا دی چې دا سزا ډېره غټه ده د لوی مجرم د پاره ده او ته هر مجرم نه ورکې نو دا خو ناروا کار کوي کنه دا ظلم دی. نو دا یهودي ملا دا دومره غلط کارونه کوي نو ځکه وایي دا لعنتي دی الله پہ لعنت کړی معنی دغه شول اوسخه او سبب ذکر کو بے کفر ہے چې مولا سره خو کفر ډیر بد لګی کنه امی سره دې نه خبره ده نو کا کفر کی سوا جه خولشته ده نو مولا تی ولې کې نو په دې وجه دا لعنتی شخه سبب ولا ذکر کو دا علت ته افقلیلا ما یؤمنون بل لعنهم الله بکفرهم دیو پټول یو گزراخ کړه زه په ځای استثناء کوي نو ځکه وایي دا په ټولو مې یو کس ځکه راښ کړه چې فقلیلا ما یؤمنون دا ما د مزید تقلیل د پاره راوړه چې ډیر لږ په دې کې ایمان لرونکي دي. نو حکم بنا علی الاکثر وي ځکه حدیث کې وایي چې ابتدا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل کو په دې یهودیانو کې لسو کسانو په ما ایمان راوړی کړه دې ټولو ایمان راوړ دا دومره متعصبین فقلیلا ما یؤمنون رسول الله سند دې جملې وضاحت کو اصل کې وروسته پکې بیا باز وروړو چا مجبورن وروړو دا اول کې ډیر سخت تعصب کو